الرحيم. ده ريكارد فار موجه بلا شلاند اسانا يا طريقه هم درو داخل سكرين ريكارد په مجموع کې تاسو سكرين ريكارد غواړي نو سكرين ريكارد بیا دغه کنورت کول بیا هغه ویډیو شیر کول څه جوړ یو څور دی خو پایله ان شاء الله مثبت ده دا کله موږ دی لیکچر د فار یو مضمون د فار یو ځل ریکارد کوو نو کله ځل ریکارد بیا دغه ریکارد بیا بیا ارتیا نه وي نو لومړی ځکه یو شری ریکارد جوړ سی هغه موږ دایمه کول څه استعمال یو بل خپل پاور پوینت کې موږ هم کولای شو چې څنګه خپل لیکچرونه ریکارډ کړو پاور پوینټ کې چې دا هم په موبایل کې هغه موبایلونه چې حافظ سهولت ولري یعنی حافظ پروګرامونه سپورټ کولای شي هغه کې هم استفاده کیږي او کمپیوټر کې هم کیږي. راځو دا څنګه جوړیږي. یو لیکچر دی پاور پوینټ کې مثلا تاسو جوړ کړی دی دا غواړي چې په همدې پاور پوینټ کې دا ویډیو ریکارډ شي او بیا محصلین وکولی شي په اسانۍ سره دا څه کې وګوري او تدریس کړي. نو کله چې پاور پوینټ خلاص کړئ سلایډ شو ته به راسو. په سلایډ شو کې به موږ راوستو ریکارډ سلایډ ته. دلته به ورته وایي چې سټارټ ریکارډینګ فرام بیګینینګ یعنې سب فرام ریکارډ څه کوي شروع کوي دا به څه کوي اوکې به کوي. اوس زموږ لیکچر شروع شو. دلته زموږ ټایمر روان دی چې تاسې ریکارډ څومره وخت نیسي. دا پاور پوینټ پرزنټیشن چې دی د مطلب پروګرام لپاره یو انسټالیشن طریقه ده. دا به تر پایه پورې ورسو وګورو چې د دې سایز مخکې څومره د دې فایل سایز مخکې تقریبا یو نیم یا دوه ایم بی چې دا څومره یوازې د دې کې موجود کارت کو د هغه څومره دا سایز شي. نو دا پروګرام مطلب انسټالیشن دی. راځو ورته مثلا سیټ اپ را خلاصو په هغه کې د اپشن انتخاب وو. دا مرحله تر پایه پورې مشتکو مختورون یو یا دوی باید وکړم چې تاسو کله سکرین په پاور پوینټ کې ریکارډینګ کوي نو کله چې یو سلایډ مو تشریح کوي داغه تشریح خلاص اسو بیا ایروکی یا کیبورډ څخه کوم بټن د بل سلایډ موضوع هغه واخی ځکه پاور پوینټ په دغه مرحله کې چې تاسو د یو سلایډ څخه بل سلایډ ته ځي خبرې مو قطع کوي یعنی کارت نه کوي. نو شوبه چې هر سلایډ تشریح سو داغه تشریح خلاص اسو داغه سروستان خبرې مو ودروي یعنی تشریح داس ودروي بل سلایډ ته ولاړ شي او بیا څه کوي هغه تشریح کوي. مثلا موږ وایو چې دلته موږ دا ټیکسټ کاپي کوو کاپي څخه وروسته متوقف کیږو زو بل سلایډ ته بیا بل سلایډ کې هغه تشریح کوو. نو په دې ډول سره بیا هر سلایډ کې پوره تشریح دی یا فرند ورته زه وایم دلته ریکارډ د هر سلایډ لپاره کیږي یعنی په مجموع کې داسې لکه ویډیو ریکارډ نه وي د هر سلایډ لپاره خپل ریکارډ وي همداسې بیا څه دي ورو ورو موږ کله چې مو پریزنټیشن یا تدریس خلاصو راځي د کلوز بٹن وهي موږ سره هغه څه دي ریکارډ مو جوړ شوی. دلته چې هر سلایډ ته موږ ځو او دغه ګویا غو نشته باندې ته موږ کلیک کوو دا څه دی دا ریکارډ یوازې د همدې سلایډ لپاره وي. خو که چیرې موږ راسو دا پریزنټیشن کو یعنی اوپن کو پس کله ته پریزنټیشن کو نو پریزنټیشن لپاره د دې هغه درس چې دی هغه شروع سی روان سی یعنی سلایډ په سلایډ ته چې کولی وی لکه ویډیو چې ګوري هغه سیدا مخته وي. دا به سدا به څه کو سیو به کو یعنی کنټرول اس به کو چې سیو مکه فایل کلوز کما اساس پریزنټیشن چې وی کلوز کی مرکه ما یا ډایرکټ دې فایل تاسو تقریبا یو نیم ایم بی او اوس به سایز ګورو چې یو نیم د خپل ریکارډ سره دې سایز ته رسیدلی. نو کو ګوردا اندره شاره شپږ سلیشت ایم بی ته رسیدلی یعنی یو نیمه دقیقه یا په دې سره باندې یو ایم بی ده. نو د دې په حساب باندې کوم حساب ورته وکړو نو کوم چې دیش نه کې لیکچر ورکړو هغه به دیش ایم بی سي چې دا ډیر لږ سایز دی کولای شي په اسانۍ سره د مشين سره شریک